السلام علیکم قدرمن دولیدونکو د ژوندون تلویزیون نه د دې سات تازه ورستۍ خبرونو تستړي مشي ویان توفیق ساخلوال د بهرانه او چارو وزارت سرپرست د اسلامي همکاري او سازمان 50مې غونډې ته د وینا پر مهال دغه سازمان لغړو دوه غښتنې کړي دي. نو موري ویلي د افغانستان بانک کانګل شوی اجتماعي د افغانستان اقتصاد کمزوري کړي او له دغه اجتماعي د آزادولو په برخه کې باید هڅه وشي او د نړیوالې ټولنې لوري د نورو لګول شو بندیزونو د لری کولو لپاره هم هلي ځلې وشي. متقید د تیر پسیر یو ځل بیا د اسلامي امارت لوري د ټولې نړۍ سره پر مثبت تعامل او خو نیټ ټینګار کړي د ملي دفاع وزارت وایان عنایت الله خوارزمی په خپل ایکس پاڼه ویلي د هیواد د دفاع د وسلې پیر پاړه له هوایي لروسی چارواکو سره هیڅ ډول خبرې نه دي شوې. تر دې مخکې ټانس خبري اژانس د دفاع وزارت د لوجستیک رئیس عبدالبصیر صابری له قوله ویلي و چې اسلامي امارت له هوایي حریمه د دفاع په موخه تجهیزاتو ته اړتیا لري او په دې اراده ده چې لروسی څخه یې وپیری. کورنۍ او چارو وزارت د پروان مرکز چاریکار خر په بیلابیلو برخو کې د جنایي جرمونو کچې ټیټوالي او خپلسرۍ مخنیوي په پار امنیتي کامرې لګولې دي. مسولین وایي چې دغه خار کې نږدې زر امنیتي کامرې لګولې او هڅه کوي چې دا بهیر ولسوالۍ ته هم وغځوي. کورنۍ او چارو وزارت د امنیتي کامرې لګول د امنیتي وضعیت د ښوالي په برخه کې مهم ګام بولي او ټینګار کوي چې دا بهیر په ټولو ولایتونو ته وغځول شي. د غور مرکز فیروزکو ښار په څنډو کې نږدې شپږ سوه زیلاب ځپلې کورنۍ د سرپناه او د ژوند له لومړنیو اړتیاو پرته شپې ورځې تیروي. د دغو بې ځایه شوو په خبره تر اوسه ورسره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې او دمګړې هم له بې برخلیکۍ او ستونزو سره مخ دي. د غور سیمه ییز مسؤلین هم خبرداری ورکوي که تر ژمي مخکې دغو بې ځایه شوو ته سرپناه جوړه نه شي ډېری بې ځایه شوي به د سړې هوا له امله خپل ژوند د لاسه ورکړي. د پاکستان د کورنۍ او چارو وزیر محسن نقوي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي په مشرۍ یو پلاوی سره په خبرو کې ویلي دي چې ډیر ژر به له پاکستان څخه افغانستان ته د افغان کډوالو د ستنولو دویم پړاو پیل شي. دا په داسې حال کې ده چې تیر کال د نومبر میاشت کې تی په لومړۍ نیټه له پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ایستلو لړۍ پیل شوې وه او په ترڅ کې لسګونه زره افغانان افغانستان ته ستانه کړی شوي وو. او وروستی بهرنۍ خبر دا چې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي د روسیې له د دفاع پر مهال د دغه هیواد د یوې جیټ الوتکې تر نسکورېدو وروسته د هوایي ځواک قومندان له دندې ګوښه کړی دی. اوکراینی ځواکونو تیره ورځ راپور ورکړی و چې د روسیې له بریده د دفاع پر مهال اف شپاړس ماډل جیټ الوتکه نسکوره شوې ده او پیلوټ یې پکې مړ شوی دی. قدرمنو لیدونکو د ژوندون تلویزیون نه د دې ساعت تازه وروستي خبرونه همدومره و. تر بیا مو الله مل شه.